علیکم مینوالو، امید دے چرو جوڑ بھائے او خوشحال بھائے. دا یو غزل دے سر شریکو مچے دا خیٹ غم پا گناہ میں ہم اس روانا دا خیٹ غم پا گناہ میں ہم اس روانا کلا دا غلا نونا شو پا غلا میں ہم اس روانا کلا اخیر کی دا دا مخروعی جامع میں واچا والا اخیر کی دا دا مخروعی جامع میں واچا والا دا سر نتیر شو بچا میں ہم اس روانا کلا ما د جمعات سیزونه هم په خپل ذریات راوسته ما د جمعات سیزونه هم په خپل ذریات راوسته رواله سپنا روا مې هم سره ونه کړل د خپل نکد سر لړۍ نامه مې ماته کړل د خپل نکد سر لړۍ نامه مې ماته کړل ژوند دومره تریخ شو په حیا مې هم سره ونه کړل یو ورځ به واورئ چې امین به خپل بچی خرڅوي یو ورځ به واورئ چې امین به خپل بچی خرڅوي د کور د لوښو په سودا مې هم سره ونه کړل د خیټې غم په ګناه مې هم سره ونه کړل د خیټې غم په ګناه مې هم سره ونه کړل مننه.